ستا په سر ټول عمر د خپل سره تېروتلی یم ستا په سر ټول عمر د خپل سره تېروتلی یم تا خو به اوس څه نه څه جانانه پېژندلی یم ستا په سر ټول عمر د خپل سره تېروتلی یم تا خو به اوس څه نه څه جانانه پېژندلی یم او چا وی چې څوک خپله جنازه په خپله وړی نه شي چا وی چې څوک خپله جنازه په خپله وړی نه شي او ما خو ستا د لاس نښې در وړي دي درغلی یم ډېر ښه دی چا وی چې څوک خپله جنازه په خپله وړی نه شي او ما خو ستا د لاس نښې در وړي دي درغلی یم او دومره راته ووایه چې څو به ستا اختیار کې یم دومره راته ووایه چې څو به ستا اختیار کې یم او دومره راته ووایه چې څو پورې وغلی یم دغه چې غزل دی بهرحال دا میر دی خو دا بل غزل به درته ویم چې زما مرګ هم یو ناترس انسان رانوستو چې زما مرګ هم یو ناترس انسان رانوستو کوم یو ارمان دی چې مال ارمان رانوستو چې زما مرګ هم یو ناترس انسان رانوستو کوم یو ارمان دی چې مال ارمان رانوستو د هغې پیغلې مراد وشو که مایوسه شوله د هغې پیغلې مراد وشو که مایوسه شوله او بلا موده وشوه پیریانې په ځان رانوستو ډېر ښه شعر دی د هغې پیغلې مراد وشو که مایوسه شوله بلا موده وشوه پیریانې په ځان رانوستو د خان د ښار مېلمانه بیا لکه راغلي چې وي د خان د ښار مېلمانه بیا لکه راغلي چې وي نن خپل ساده بابا حجرې ته دهقان رانوستو ډېر ښه دی بوتان د سله ماتول زما د زړه د کعبې بوتان د سله ماتول زما د زړه د کعبې چې د تر اوسه ورته یو مسلمان رانوستو ډېر ښه دی بوتان د سله ماتول زما د زړه د کعبې چې د تر اوسه ورته یو مسلمان رانوستو ډېر ښه دی او بیا شعر دی چې زما په چغو د وطن ظلمو کار ونه ساتو زما په چغو د وطن ظلمو کار ونه ساتو لکه چې نوح خپلې کښتۍ ته کنعان رانوستو ډېر ښه شعر زما په چغو د وطن ظلمو کار ونه ساتو لکه چې نوح خپلې کښتۍ ته کنعان رانوستو او بیا وایي چې طالب هم ستا د ځوانۍ ارمان درغلی خو وي طالب هم ستا د ځوانۍ ارمان درغلی خو وي نن چې ته راغلې په منصور دې لړزان رانوستو ډېر ښه شعر دی ډېر ښه نو طالب هم ستا د ځوانۍ ارمان درغلی خو وي نن چې ته راغلې په منصور دې لړزان رانوستو مننه منصور صاحب او هغه ګیډي والا شعرونه را په زړه کېږي هغه مې هم ستاسو له خولې اورېدلي وو او دغه د فیسبوک له خوا مې هم اورېدلي وو کتلي وو خوندونه مې ترې اخیستي وو خو دغه ملګري به تاسو بیا ګوري نو زه غواړم چې دغه شعرونه را سره هم شریک کړي او د دغې نه خوندونه واخلو خصوصي شیخ نادر خانه چې هغه خبر زما په سترګو کې د سواله نه وه هغه خبر زما په سترګو کې د سواله نه وه هغه مینه وه خو مینې ته لیواله نه وه یا به په ما پسې خفه وه یا به بل څه چلو یا به په ما پسې خفه وه یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه ډېر ښه دی یو چې ګېډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې ښیم ګېډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې ښیم او زما باسې په نصیب کې کلیواله نه وه زبردست ډېر ښه ګېډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې ښیم زما باسې په نصیب کې کلیواله نه وه هغه هوښیاره او د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما غوندې بدحاله نه وه ډېر ښه شعر دی هغه هوښیاره او د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما غوندې بدحاله نه وه ما ته په خپله ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چاله اخلي ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چاله اخلي نن چې ته نه وې نو نن هغه بنګړي واله نه وه ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چاله اخلي نن چې ته نه وې نو نن هغه بنګړي واله نه وه او چې زما حال ته یې کتل منصوره غلې شوله چې زما حال ته یې کتل منصوره غلې چې زما حال ته یې کتل منصوره غلې شوله پوه یم چې هسې خو راغلې زما خواله نه وه